ډایګرام آف سټمک. اوس موږ د سټمک ډایګرام باندې ډسکشن کوو چې سټمک ډایګرام څنګه وي او د دې نه مخکې چې موږ څونه د سټمک پارټ ډسکس کړي دي هغه موږ ډایګرامیټیکلی اوس ډسکس کوو. دغه شانې مخکې چې کوم لیرز موږ د سټمک سټډي کړي هغه اوس موږ ډایګرامیټیکلی ډسکس کوو. د ټولو نه اول که تاسو ته مخامخ په دې سکرین باندې کوم ډایګرام ښکاري دا د معدې ډایګرام دی د سټمک. په ټاپ باندې اسوفیګس دی. اسوفیګس ته موږ فوډ پایپ هم ویلی شو او په دې فوډ پایپ کې خوراک راځي ټیک شو کته سټمک ته راځي او په سټمک کې بیا د دې خوراک ډایجیشن کیږي. که تاسو وګورئ په دې ټاپ باندې د اسوفیګس او د کارډیک ریجن په منځ کې دا بلو کلر چې کوم sphincter دی دې sphincter ته موږ esophageal sphincter ویلی شو. تاسو ته الریډي مخکې ما په دې لیکچر کې ډسکس کړي دي چې esophageal sphincter دا کار دی چې کله یو ځل خوراک راغی معدې ته نو دا خوراک واپس تلو نه منع کوي. esophageal sphincter څه کوي چې کله یو ځل خوراک معدې ته انټر شو دا په دغه پوینټ باندې اسوفیګس او د سټمک ترمنځ په دې پوینټ باندې دا اسوفیګس د معدې پسې رابند کی ټیک شو چې دا خوراک واپس جمپ آوټ نشي ټیک شو. نو خوراک دا څه کوي پریونټ کوي د واپس تلو نه. د اسوفیجل سپینچر کار دا دی چې دا خوراک واپس تلو نه منع کوي. ها اوس چې کله خوراک راځي انټر کیږي نو په دې ټایم کې به دا اوپن کیږي او چې کله یو ځل خوراک انټر شو خوراک نه مونږ بس کړو نو دا اسوفیجل سپینکټر به دغه ټایم کې څه شي په دې باندې رابند شي چې دغه خوراک واپس جمپ آوټ نشي. اوس مونږ راځو د سټمک 4 پارټس یا ریجن ته. الریډي مونږ په دې لیکچر کې مخکې سټډي کړي دي چې ټولو نه اولنی پارټ چې کوم دی هغه کارډیک ریجن دی. کارډیک ریجن ته مونږ ویلي وو چې دې ته کارډیک ریجن ځکه وایي چې دا هارټ ته نږدې دی او دا فرست پارت دی د سټمکو. ها سیکنډ چې کوم پارت دی هغې ته مونږه فنډس ریجن ویلی شو. هلته کې مونږ الریډي سټډي کړي وو چې فنډس چې دی دا سلایټلی کروینګ اپ ټو اسوفیجل سپینکټر. که تاسو وګورئ دا معمولي شانتې مړاو شوی دی اسوفیجل سپینکټر طرف ته یا معمولي شانتې سلایټلی کرو اپ شوی دی اسوفیجل سپینکټر طرف ته کوم چې دا بلو کلر کې تاسو ته ښکاري دا فنډس ریجن دی. دا موږ سره سیکنډ پارت آف د سټمک دی. تھرډ پارت آف د سټمک چې کوم دی هغه موږ سره باډي ده. باډي چې دی دا ټولو نه لارجسٹ پارت یا لارجسٹ ریجن آف د سټمک دی ټیک شو. مین ډایجیشن چې کوم خوراک کیږي هغه په دې پارت کې کیږي ټیک شو. دا لارجسٹ چیمبر دی د سټمک امپورټنٹ ریجن دی د سټمک. ټول پروسس تقریبا په دې ځای کې کیږي. اخیری چې کومه حصه ده یا لاس پارت لاس ریجن چې هغې ته مونږه پایلورک ریجن ویلی شو. پایلورک ریجن الریډي مخکې په دې لیکچر کې مونږه سټډي کړی و چې دا نیرو پارت آف د سټمک دی. دا نری حصه ده د سټمک او اخرنۍ حصه ده د سټمک او دا پایلورک ریجن چې دی دا به د ډیډینم سره کنیکټ کړی شوي. که تاسو وګورئ دا کوم چې براون کلر کې دی دا موږ سره ډیډینم دی ټیک شو. نو دا ډیډینم چې دی دا فرست پارت آف د سمال انټسټاین دی ټیک شو. نو خوراک به د پایلورک ریجن نه راځي او ډیډینم ته به انټر کیږي. اوس د ډیډینم او د پایلورک ریجن ترمنځ د بلو کلر کې کوم سپینکټر چې تاسو ته ښکاري دا موږ سره چې دی پایلورک سپینکټر دی ټیک شو. پایلورک سپینکټر د دې کار دا دی چې کله په دې سټمک کې دنده د خوراک ډایجیشن وشو ټیک شو صحیح ده خوراک ډایجیشن وشو نو دغه خوراک به په یو خاص انټرول سره یو خاص وقفې سره ټیک شو دا به د دې نه ځي او کته ډیډینم ته به انټر کیږي ټیک شو. سټپ بای سټپ به ورو وقفې سره دا خوراک راځي او کته ډیډینم ته به ځي. نو دې سپینکټر ته مونږه پایلورک سپینکټر وي.
MCQs په تور باندې یاد ساتئ وسه پورې مونږه د اسوفیګس او د ډیډینم ترمنځ دوه سپینکټر چې د پاغه باندې ډسکشن وکړو. یو اسوفیجل سپینکټر وو چې هغه به خوراک پریونټ کو د اسوفیګس ته واپس تلونه. ټیک شو. او یو مو سره پایلورک سپینکټر دی چې هغه خوراک سټپ بای سټپ راوړي کته ډیډینم ته او هغه خوراک کم چې د سوپ په شکل کې وي. ټیک ده. بیا مو سره 4 لیر دی د سټمکو. ټولو نه اولنې لیر چې د هغه مو سره میوکوسا دی. مونږ ویلي وو چې میوکوسا انرموس لیر دی د سټمکو. ټیک شو. دا د کنیکټیو ټیشو نه جوړ دی او په دې کې دنده ګیسټریک ګلینډ دی او دغه ګیسټریک ګلینډ چې دغه یو قسمه جوس سیکریشن کوي چې هغه ته ګیسټریک جوس ویلی شي. سیکنډ چې کوم لیر دی هغې ته سب میوکوسا ویلی شي. دا د میوکوسا نه غیر چاپېره تاو شوی دی. ټیک شو. او دا لیر هم د کنیکټیو ټیشو نه جوړ دی. ټیک ده. دریم چې کوم لیر دی هغې ته مسکولرس یا مسکولر لیر ویلی شي. دا مو سره مختلف قسمه مسل نه جوړ دی. یو لانګیچیوډنل مسل دی، یو سرکولر مسل دی چې هغه په کانټریکشن کې مدد ورکوي او یو قسمه میکینیکل ډایجیشن کوي د خوراک. څلورم چې کوم لیر دی هغې ته سیروسا ویلی شي. مونږ ویلي یو چې دا سټمک له شیپ ورکوي او دا لاست لیر آف د سټمک دی. نو ټوټل مونږ سره 4 ریجن شو په سټمک کې او 4 لیر شو په سټمک کې. هغه الریډي مخکې مونږه سټډي کړي وو. اوس ورسره مونږ پریکټیکلی ډایګرامیټیکلی هغه هم ډسکس کړو.